سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا سورة بني إسرائيل آيات نمبر 11 12 اور 13 دیڑوں بھی 11 نمبر آیت کے اللہ رب العزت فرمائی چی انسان دزان دا پار شر غواری لگا سنگ چی انسان خیر غواری نو دی دیر تادے والا دی سوچنے کی ہوں بس غواری دنیا پر سے پمنڈ دی دا دنیا پر لانجو کے دم نور ڈوب دے چخپل آخرت یرکڑے دی او یادا سی چکل کل یو انسان پا غصہ کے رائشی او خپل ځان تخیری ہو کی او یا خپل اولاد تخیری ہو کی نو دا شر غختل دیا پا زید دی چی را دا پکارو چی دا دعا کردی وی نو دی ځان لخی شر غواری او یا مطلب دا دی چی انسان لگیای دا دنیا دا نفع دا زر نفع چی کما دا چی کما دسترگو مخی ترا دا خپل خودی جوڑ کی پا حلال او پا حرام طریقی سرا دے طرف تمنڈ وخی خود دے تنو پوری چیرہ دا دے سرسبز و شاداب باغ کی ماران او لڑمانان ہم چے کم دنو پرات دیا چی انجام کار دا انسان با دا ہلاکت کن دے تورو غرزیا بیا پا دی بل آیت کی اللہ جل جلالہو فرمائی چی شپا او رز منگا جوڑ کری دی دو نمونی نشپا چے کم دے تک تور تیاروی پا ہر سیز باندی تور سادر خور بھی اس سیز نخ کاری کس پومین آغا پا خپلا چی کم دنو داغدار دا داغی رانا دنور درانا پشان تی تیزا ندا سیزون پا حقی که هم واضح نخ کاری گی دشپی خلق آرام کی سکون خوبو نو کی بیا سبا اللہ تعالی خپل روخان انور روخی جی نو هر انسان خپلو دندو پسی خپلو کارونو پسی سوک دنیا گٹلو پسی سوک چی کم دنو آخرت گٹلو پسی سوک دا جہاد دا پارا سوک دا تبلیغ دا پارا سوک دا مدارسو دا پارا سوک دا خانقاہانو دا پارا سوک دا صدا پارا سوک دا صدا پارا چی کم دنو روان شیا او کوششو نا کوی او بل دا چی دشپو دا رز دا راتلو باندے انسان خپل حساب کتاب کیا دمرا رز تیرے شوی دمرا کالونا تیر شو دونا ہفتے تیرے شوی دونا میاش توشوی او بل اللہ جل شانہو پا دی بل آیت اخیری کی دیار لسم نمبر کی فرمائی چی ہر یو انسان دا آغا قسمت چی کم دنو دا سٹ کی انخطی ری سٹ کی اویزان دے دا قیامت پا رز باندے با دے دا اخپل عمل ناما اخپل طول چی کم کارونا دکڑی ری دا با دے دا قیامت پا رز باندے اوی نیا ویدعو الانسانو او غاڑی انسان بشر برائی لرا بدے لرا دعاہو بالخیر لکا چی غاڑی خیر لرا وکان الانسانو او دے انسان عجولا جلد بازا تادی کون کی وجعلنا اللیلا او منگا جوڑا کڑی داش پی لرا والنہارا او رزی لرا آیتین دو نمونی فما حونا نمونگا ورانا کڑا آیت اللیلی داش پی آغا نمونا وجعلنا او کڑی لمنگا آیت النہاری دو رزی آغا نمونا مثال دا دو تصویران وی یو تصویر تک تور وی بل تک سپین وی تک تور تصویر مخی تا وی اگا تک سپین ور پسی شاتی تک تور لرکی سپین ور پسی را مخی کیا مبصرتن
دپاره دلی دلو لیتا بتاغو چه تلاش که تاسو فضلن فضلو فضل کی علم او دولت طول رازی خواه من رب بکم دخپل ربو ولی تعلمو او دپاره دده چه تاسو معلوم که عدد سنینا شمیره دکلونو والحساب او حسابو علکا دون رزو دپاره د دون میاشتو دپاره مال قرز راکا دازمه کمی در لپ دون رزو دپاره پی اجاره درکلا کال دپاره می درکلا او یه رجی یو کالو شو زکات پر کول غواړي کوی عشر ور کول غواړي وکل شیئن او هر یو سیزو او ټول سیزونا فصلناهو بیان کړی دی مونږه تفصیل اخکار اخکارا هر یو سیز حرام او حلال خو او بد دا ټول الله جل جلاله فرمای مونږه چې کم نه اخکار اخکارا بیان کړی دی واضح کړی دی وکل انسان او هر انسان چې دی الزمناهو لګول د مونږه د سره طائره دد بد قسمتا فی عنقه دد پسٹکی ونخرج له او خیب ورد مونگا یوم القیامت دا قیامت پورز کتابا کتاب یلقاه منشورا دیبا حاغی لرا کلووینی بیا بوری ویدعو الانسان او غاری انسان بشر برائی لرا بدی لرا دعا اهو لکا سنگ چی غواری دی بالخیر خیر لرا وکان الانسانو دا انسان چی دی عجولا تا دی والدی وجعلن اللیل او منگا جوڑا کڑی دا شپا ونهارا او رز آیتین دونخی دونمونی فمحونا نبیا لرک منگا آیت اللیلی نخدا شپی دا شپی اغا نخ منگا ورانکو وجعلن او کمونگا وجعلنا او کلمونگا آیتا نهاری دورزین منا مبصرتا لدن کی لتب تغو دا پارا دا دیچ تاسو اولتوی فضلا من ربکم فضل دا خپل ربس تاسو ولی تعلمو دا پارا دا دیچ تاسو معلوم کی عدد سینینا شمیر دا کلون والحساب او دا حساب وکل شیئن او هر او طول سیزونا و او طول سیزونا و هر یو سیزونا فصلناه مونږ بیان کړی دی تفصیلا آزاد او کلو خبره په تفصیل سره مونږ ذکر کړی دی وکل انسان او هر یو انسان الزمناه لګولې د مونږه طائره دداغه بدی دداغه بد قسمت فی عنقه دد پسټ کې ونخرج له او روبا سبه مونږه یوم القیامت د قیامت پر ورځ کتابا کتاب یعنی دداغه تحریر دا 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 دو بد قسمت دا بتحریر شده ای دا قیامت پرست یلقاه منشورا او دی بیوینی کلو صدق الله العظیم و ما علینا الا البلاغ المبین.